मेरे मोहतरम दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, वीडियो आखिर तक देखें। ये कुरान का तर्जुमा है और इसको अल्लाह के रज़ा के लिए लाइक करें, शेयर करें। वीडियो आखिर तक देखें। देखो, शैतान आपको नहीं छोड़ेगा शेयर करने, लाइक करने। अपने व्हाट्सएप में 20-25 आदमियों के पास शेयर करो, मैसेंजर पे 20-25 आदमियों के साथ शेयर करो। इंशाअल्लाह कुरान का तर्जुमा है, उर्दू में भी है, पश्तो में भी है। जो लोग देखेंगे आपको भी अजर मिलेगा, हमें भी अजर मिलेगा। आलिम है, मुफ्ती है, या कोई नाचने वाला, या कोई भी ढोल बजाने वाला, हो सकता है इस हमारे कुरान पाक का तर्जुमा वाला वीडियो आगे शेयर करने पे हो सकता है अल्लाह पाक उसके गुनाहों को माफ़ करें, और हो सकता है कि आखिरत में इसके काम आ जाए। तो अब इंशाअल्लाह ताला आगे सुने। ये वीडियो जो है एक दूसरा हिस्सा है छठे दिन के सूरत फातिहा के छठे दिन खुलासा के दूसरा हिस्सा है, यानी 6/2 है। और इससे पहले जो वीडियो है वो 6/1 है। तो ये एक ही दिन का 2 वीडियो बन गए। अब आगे देखें इंशाल्लाह, और आखिर तक देखें, ठीक है इंशाल्लाह, और सुने भी। कुरान करीम की दुनियावी उमूर दफारहम हिदायत मुंदुन की या निस्तूर सरहल अगलाल मालूम है। मकसद तजाम से सलोरम ने मरातिब द हिदायत मरतबी इसी शेर दा अल्लाह तदरीजन लग लग बयान लकद हिदायत यव मरतबा दा फितरत। कुरान करीम की राजी फितरत अल्लाहिल्लती फतरहा अन्नास, फितरत वे लिखी कि तौहीद था। और हदीस की राजी कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फितरा फअबवाहु युहव्विदानिही औ युनस्सिरानिही औ युमज्जिसानिही। हर पैदा की दुन के मासूम बच्चे दे व फितरत पैदा की, व तौहीद अल्लाह पैदा की। खुद मोर और प्ला या दे यहूदी की, या नसरानी की, या मजूसी की। माहौल वर्तदा से मिलाओ चीज़े काफिर की, यानी अल्लाह चिकम मासूम पैदा गई तो दे पर इस्लाम पैदा की, दे पर तौहीद पैदा की। फितरतन हर पैदा के उनके मासूम मुसलमान। द्वेमा द हिदायत मरतबा असबाब द हिदायत लगा सूरह आला की राजी सब्बिहिस्म रब्बिकल आला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा सुम्मा क़द्दर फहदा। दा हिदायत चिदे दा सबब दे इंसान पैदाइश, इंसान पैदा को व्यय बराबर को मुददा बराबर वाले दा सबब दे चिदे हिदायत दिया। लगा सूरह तहा की चिराजी रब्बुनल्लज़ी अअता कुल्ल शैइन फखलक़हु फहदा। लगा अल्लाह हर यौशे पैदा को लगा मेगे या हाथी नुफहदा हो और ब्याए दागम मुनासिब ला रहा दसा कमीगी लाए दहाती खेट और कड़े उदय वसंत कर ले और कहाती ले दमीगी खेट और कड़े नो तब खुराक संग में गुजारा किया। नो हर शे अल्लाह पैदा को ब्याए दागे मुनासिब आगे लबंदोबस्त हो। त्रेम दे आकल दासी और शेरे कि देसरा इंसान हिदायत मिदलेश। मतलब कुरान करीम आराफ की राजी अफलम यहदी सलम आयत कदा इंसान कुल अकल नकार वाकरी नो हिदायत हो जाओ। सलोरम हिदायत दलाइल मुद्दल लगा सूरह बलद की राजी फहदैनाहु नजदैन। इंसान त मिद्वार लारे खोले द हक हम द बातिल नो दे दलील सरजान लाल मालूम होने बिनजम अल्लाह व रसूलान रा लेकर ही पैगंबरान किताबों में रा लेकर लिकुल्ल कौमिन हाद, हर कौम त नबी रागन दे पैगंबर और किताब। शपगम अत-तौफीक व तस्बीत लकवाले मजबूत वाले वल्लज़ीन जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। कम खलक ची जमा द दिन द पारा मेहनत कोशिश की जान बढ़ी तो
الله وی زبدی د لاس او نسب او خپل بلاره به روان کړ یعنی دی هدایت کامل هدایت مندوب او مرتبه د هدایت سره ثمرۃ التوفیق نتیجه چې کله دا موحدین دا هدایت مندوب کی جنت تلاش شي ودی بد الله حمد بیانې الحمدلله الذي هدانا لهذا ټول صفاتونه د خدای توب الله لره دي چې موږ له هدایت راک او موږ دې جنت تراغلو او دې نعمتونو نه مزي اخلو بدی د الله ډیر زیات شکر نو دا د هدایت وو مرتبه شو پنځم شی دې هدایت صرف الله ورکړي اوس قران کریم کې باج زهرو کې راځي چې هدایت پیغمبر هم ورکول شي رسول هم ورکول شي او باج زهرو کې نفي کوي چې هدایت غیر الله نشي ورکول نو هغه هدایت چې دلته بیان شو اهدنا الصراط المستقیم کی دغه تخصیص وکړه لکه سوره یونس کې راځي هل من شرکائکم یهدی الی الحق او سوره قصص کې راځي انک لا تهدی من احببت نبی علیہ السلام ته الله وی چې کوم سړی ته خوښای چې دې دین دراوړي دین دراشي او الله وی زول هدایت نو ورکو ته نشي ورکول انک لا تهدی یقینا ته هدایت نشي ورکول من احببت چاله چې غواړي ولكن الله يهدي من يشاء هدایت چاله چې الله خوښ شي نو الله ورکړي نو دا هدایت صرف الله سره خاص نو دلته موږ وایو اهدنا الصراط المستقيم کلک کی من ثابت قدم کی من مضبوط کی من کلک کی من پنی غلا نو دا هدایت صرف یو الله سره خاص دی دا ورته شي هدایت په صفت کې دوه لفظونه راوړل الصراط المستقيم عربی کې لارې د پاره درې لفظونه راځي یو صراط یو طریق یو سبیل سین را طا سرطا د دې معنی راځي تیرول یو شی تیرول په یو لار تیریدل لکه ته په لار روانې نو په لار باندې تیریږي او دا لار ته تیری ته په روانې تیریږي او دا لار ته ځان کې تیری نو دې ته وایي سرطا او سبیل او طریق هم دا معنی طریق معنی راځي ټکول نو ته چې په کومه لار روانې دا لار خپل خو سره توند سره ټکای نو ځکه ورته طریق وایي او طریق او سبیل کې عموم دی داغه وګدواله پرنواله عرض دانی معلوم چې دا لار سو غزر سو ډانګه ده او د دې حدود 4 سو دي د طریق او د سبیل پلنواله وګدواله غز دانی معلوم او صراط هغه خاص لارې ته ویل کېږي چې داغه تحدید شوی داغه وګدواله معلومي پلنواله معلومي لکه لرګې نیغ یو لرګې دی هغه کې کوګواله دي هغه ته وی صراط اهدنا الصراط المستقيم لکه من پدا سلام چې بالکل لغلا کوګواله په رشتہ او حد معلوم دی وګدواله معلوم دی چوڑائی معلوم ده سو غزه ده سو ډانګه ده هر څه معلوم دي نو په دې لغلا موږ روان کې چې موږ ته ورسو یو لفظ راوړو صراط او ورپسې دویم صفت ذکر کړ المستقیم مستقیم دا د استقامت نه د دې مقابله کې راځي معوج اعجاج عوج دا ویل کېږي کوګوالی ته نو اهدنا الصراط المستقیم لکه من روان کې من په داسې لار چې دا لار بالکل لغه ده صراط مستقیم باندې من کلک روان اوس دلته استقامت څه ته ویل کېږي د استقامت فضیلت څه شی دی د استقامت اسباب څه دي او د صراط مستقیم مصداقات څه دي
او د دې لارې عظمت څه دی نو دا یو څو خبرې معلومول یو دی استقامت ویل کېږي استواء الشیء د یو شی برابروالی په شریعت کې استقامت ویل کېږي په داسې لار تلل چې د هغې اوامر او نواهي ټول معلوم او د هغې نه سړی ځان بچ کړي اوامرو باندې رواني او د منهیاتو نه ځان بچ کړي دې ته وایي استقامت قرآن کریم کې راځي فاستقم کما امرت پیغمبر ته الله وایي څنګه چې ما حکم کړی دی په دې طریقه کلک ودرېږه او د دې صفتونه الله ذکر کوي ان الذين قاموا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا کوم خلکو چې دا وې چې رب زمون الله دی او بیا په دې خبره کلک ودرېدل واغې لپاره زیری دی بشارت دی تتنزل عليهم الملائکه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون استقامت باندې د الله وعده دي د الله زیری او بشارتونه دي ملائک پتا سره تا باندې رحمتونه راوړي یو حدیث کی راځي او صحابي تفوس کی نبی علیہ السلام جواب ورته وایي قل آمنت بالله ثم استقم دا وایي چې ما په الله ایمان راوړو او بیا باندې کلم ودرېږم دیکشا لکشا او بعض بزرگان فرمایي الاستقامت خیر من الف کرامه یو استقامت دا زرو کرامتونو نه زیات غوړه او بهتر استقامت یعنی بدی منی ملګواله دا استقامت پسند حاصلې قرآن کریم کې ګڼ آیتونه دي خلاصه یې دا چې د قرآن او د سنت نه خلاف مه کوه نو چې کله ته د قرآن او د سنت نه خلاف نه کوې نو ته په استقامت په دین کلک ولاړ دویم دا چې د مانځو پابندي کوه په استقامت غواړې نو د مانځو پابندي سره او دریم دا چې په تکالیفو مصیبتونو باندې صبر کوه دې سره به تا کې استقامت پیدا شي څلورمه خبره اهدنا الصراط المستقیم د دې مصداقات څه دي دا صراط مستقیم وایي څه آل عمران 51 نمبر آیا سورہ مریم 36 نمبر آیا او سورہ زخرف 64 نمبر آیا دی آیتونو کی راضی ان اللہ ربی وربکم فاعبدوا هذا صراط مستقیم یقینا اللہ زما هم رب دے استاسو هم رب دے او یو دا اللہ عبادت او بندگی کون کی جوڑ شئے دی توی صراط مستقیم یو الله منل د یو الله بندگی کول د یو الله وحدانیت منل موحد جوړېدل په توحید لګ ودرېدل دې ته وایي صراط مستقیم آل عمران کې هم وایي مریم کې هم وایي زخرف کې هم وایي هذا صراط مستقیم یعنی د الله توحید بیانول د الله په توحید ځان لګول دې ته وایي صراط مستقیم نو موږ دعا کوو اهدنا الصراط المستقیم اے الله موږ په توحید باندې کلک کا دوی مصداق د صراط مستقیم دې قران کریم سورہ انعام کې راځي یوصل شپږ هذا صراط ربک مستقیما دا قران چې دا ته بیانوم دا ستاسو رب دې کلک کلا هذا صراط ربک مستقیما دا قرآن صراط مستقیم دے نو تچ مانزے کی وئی اہدنا صراط المستقیم اے اللہ ما پر قرآن کریم کلک کا قرآن کریم سی شرے صراط مستقیم او درین مصداق دا صراط مستقیم دے اتباع دا پیغمبر علیہ السلام لکہ سورہ یاسین کی رازی یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین یقینا تو نبی علیہ السلام ته وی انک یقینا تو پیغمبر لمن المرسلین ته پیغمبرانو نه علی صراط مستقیم پنی غلار رواني او کلک ولاړ نو
नबी अलैहिस्सलाम इत्तिबा द पैगंबर अलैहिस्सलाम ताबेदारी दी तो सिरात मुस्तकीम इहदिना सिरातल मुस्तकीम ए अल्लाह मंग द नबी अलैहिस्सलाम पर तरीक़ों क्लक उतरे मंग द नबी अलैहिस्सलाम पर तरीक़ों रवान की दी तो सिरात मुस्तकीम। शेयर करो, लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए।